درنو لیدونکو په سلامونو مو هرکلی کوم. طالبانو په کابل کې یو شمیر خبریالان وهلي. وسلوالو طالبانو په کابل کې هغه خبریالان وهلي چې د خپل واقعي ورځې د نمانځنې په موخه د ښاریانو د راټولیدنې خبري پوښښ لپاره ورغلي وو. د ملي راډیو تلویزیون خبریال سید عمر سهار خاما پریس ته وویل چې طالبانو ورسره بد رویه کړې، کامرمین یې وهلی او کامره یې ترې اخیستې ده. د طالبانو له لوري د خبریالانو د وهلو راپورونه په داسې مهال خپریږي چې تر دې وړاندې د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد ډاډ ورکړی و چې د خبریالانو او رسنیو خوندیتوب ته به ځانګړې پاملرنه کوي. بلخوا د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد وایي نړیوال دې موږ په رسمیت وپیژني، ډاډ دې نه کوي، موږ غواړو له امریکا او نورو هیوادونو سره ښې او سلامتي اړیکې ولرو. بلخوا جو بایدن وای امنیتی اوضاع ښه نه ده، ښایي لاګیست وروسته هم افغانستان کې پاتې شو. د دوحې تړون له مخې ټول بهرني ځواکونه باید لاګیست میاشت تر پایه له افغانستان څخه ووځي. طالبانو د جو بایدن خبرو ته په غبرګون کې تر اوسه څه نه دي ویلي. دا په داسې حال کې ده چې امریکا 3600 نور ځواکونه افغانستان ته رالیږلي دي تر څو دلته د هغوی پاتې سفارت کارکوونکي او نور هغه کسان چې امریکایانو سره په قراردادي ډول کار کړی دی هغوی له افغانستان څخه وباسي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مترپیه لیدلی وي. کومه دا ویډیو خوښه شوه ویډیو لایک کړئ، د سره او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.